Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tasu gore khabar news zayam tehsinullah tasir. Nazar bacho pe sar khabruno. Islamabad Convention Center ki de Shanghai taun tanzim darwishtam sarmashriz gonda sar tarasidale. Pakistan padum bizal د دې سربراهي اجلاس قربتو کړي د چین، روس، قزاقستان، بیلاروس، ازبکستان، تاجکستان، قرغیزستان، وزیر اعظم، ایرانی وزیر معدنیات، بهرتی خارجه وزیر، د سیو سیکرټری جنرال، د ترکیه، سعودي، یو ای په شمول د تنظیم څوارلس دایلاګ پارتنران او د مختلف ملکونو او تنظیمونو وفود شرکت کړی دی. د منګولیا وزیر اعظم او د ترکمنستان خارجه وزیر د خصوصي میلمنو په هیڅ اجلاس کې شریک شوی و. د ایسیو سربرای اجلاس مشترکه اعلامیه جاری شوې. رکن ملکونو خپل منځي اختلافات او شخړې د خبرو اترو او مذاکراتو د لارې حل کولو باندې زور راوړی. اعلامیه مطابق د تنظیم ملکونو اولسته سیاسی، سماجی او معاشی ترقی د پاره په آزادانه او جمهوری توګه د انتخاب حق حاصل دی. ګډونوالو د تنظیم بجټ متعلق د امور منظوري ورکړې. ترهګرۍ مخنیوي د پاره علاقایي اگزیکیوټیو کمیټې قیام، نوی اقتصادي ډایلاګ، ایسیو سیکرټریټ په اړه دستاویزاتو باندې لاسلیک هم شوی. اعلامیه تر مخه د تنظیم صدارت روس ته سپارلی شوی. ډیر په غوره طریقې سره د ایسیو کانفرنس سرته رسېدلی. د ټول ملکونو مشران خوشحاله تلي. د دفتر خارجه ترجمانه ممتاز زهرا بلوچ خیبر نیوز سره خصوصي خبرې ویلي دي چې د کانفرنس دوران چې کومې خبرې شوې په هغې به عمل درآمد کېږي او دا به د علاقایي مسلو حل دپاره مثبت ثابتېږي. ایسیو سربراهی اجلاس ته خطاب دوران وزیر اعظم شیبا شریف د تنظیم ټول ممبرانو، مشرانو، نمایندګانو هرکلی کړی. ویلی دي چې د دې اجلاس کوربتوب کول د پاکستان دپاره اعزاز دی. وزیر اعظم پرامن افغانستان د سیمې ترقۍ دپاره مهم ګرځولی. ویلی دي چې د افغانستان خاوره د هیڅ ملک خلاف استعمالیدل نه دي پکار. باید چې نړیواله ورورولي په انساني بنیادونو د افغانستان امداد ته خصوصي توجه ورکړي. بهرتي خارجه وزیر جیشنکر د شنګهای تعاون تنظیم د کامیاب سربرای اجلاس په انعقاد پاکستان له مبارکي ورکړې. د ایسیو صدارت مودې پورې پاکستان سره تعاون جاري ساتلو باور هم ورکړی. جیشنکر ویلی دي چې موږ په داسې وخت کې راغونډ شوي یو چې نړۍ د پیچیده حالاتو سره مخ ده. دوه لوی جنګونه روان دي کوم چې په نړیواله سطح خطرناک اثرات لري. د شنګهای تعاون تنظیم اجلاس دوران د پاکستان او بهارت خارجه وزیرانو اهم ملاقات شوی. د زورهانی په ټیبل حسابدار او جیشنکر یو ځای ناسته کړې. زرای مطابق په دې موقع مختلف معاملاتو باندې خبرې هم شوې. زرای وایي چې دا اهم ملاقات د بهرتي حکومت په خوا شوی دی. ایسیو سربراهی اجلاس باندې د امریکې ردعمل. د امریکې خارجه وزارت ویان میتیو میلر وایي چې هر یو ملک خود مختار ګروپ کې د شریک کېدو حق لري. امریکا د دې احترام کوي. میتیو میلر امکان څرګند کړی چې اسلام آباد کې کېدونکی د دې تنظیم اجلاس دوران به د ټول ملکونو خود مختاری او علاقایي سالمیت اعاده وشي. د خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس د سپیکر بابر سلیم سواتی په مشرۍ کې جاری دی. اجلاس کې یولس نکاتي جنډه باندې بحث کېږي. مختلف ترمیمي بلونه هم ایوان ته پیش شوي. وقفه سوالات دوران وزیران د اسمبلی د اراکینو سوالونو جوابونه ورکوي. د
د کوګخیل قبیله تورخم شهرا باندې 15 اویا ورځې راځي جاری درنه ختمولو اعلان کړي. د لړکې د خیبر پختونخوا وزیراله الیمین ګنڈاپور د ضلع کوګخیل قبیله مشرانو جرګې سره ملاقات کړي او د بې کوره شوي خلکو مسلې اوریدلې. الیمین ګنڈاپور دوی ته ډاډګرنه ورکړې چې ډېر زر به ټول بې کوره شوي خلک خپل کورونو ته واپسي وکړي او کلیر کړی شوي علاقو کې رجستریشن عمل روان دی. صدر مملکت آصف زرداری د قومي اسمبلی او سینټ اجلاسونه سبا رابللې. دیوان صدر بیان تر مخه صدر مملکت داین آرټیکل 455 ای تحت د سینټ اجلاس مازیګر 3 بجې او د قومي اسمبلی اجلاس مازیګر 4 بجې رابللې. ذرایو تر مخه د وفاقي کابینې اجلاس هم سبا کیږي چې پکې به عیني ترامین مسوده پیش کیږي. د کابینې منظورې پس به دا مسوده دواړه ایوانونو ته وړاندې کولی شي. عینی مسوده باندې د پیپلز پارټي او جی یو ای ترمنز اتفاق پیدا شوه. کراچۍ کې د پیپلز پارټي چیرمن بلال بټو زرداری او مولانا فضل الرحمن ترمنز خوښه درې ګڼتی ملاقات شوه. د کوم نفر چې دواړه مشران مجوزه عینی ترمیم بل په مسوده سلا شوه. مشترکه پریس کانفرنس ته وینا په وخت مولانا فضل الرحمن او بلال ویلي دي چې عینی ترمیم په متفقه توګه منظورولو کوشش کوو. د پی ټی آی رهنما اسد قیصر تور لګولې چې اپوزیشن اراکینو ته د یو ارب روپۍ نه سیوا افرز کیږي. وفاقي حکومت د عینی پیکیج په اړه مسلسل دروغ وایي. د مجوزه عینی ترامیم اصل مسوده تر اوسه پورې پټه ساتلې شوې. اسد قیصر مطابق حکومت د عینی عدالتونو نه علاوه د ملیټری کورټ خبره هم کوي. بنیادي حقوق کمول دپاره عینی ترامیم باندې کار روان دی. خیبر پختونخوا هاوس اسلام آباد حملې معامله د دې معاملې تحقیقات دپاره جوړ کړی شوي د اسمبلی خصوصي کمیټې نقصاناتو رپورټ طلب کړی. تحقیقاتي کمیټې پختونخوا هاوس باندې د رینجر او پولیس حملې په وخت د غفلت مظاهره کوونکي ملازمینو خلاف قانوني کاروي کولو منظوري هم ورکړې. پیښور کې سرکاري ځمکو باندې قائم غیر قانوني تجاوزاتو خلاف آپریشن. رنګ روډ باندې 35 پلازا راغورځولې شوې. د پیښور ډي سي سرمد سلیم اکرم تر مخه د غیر قانوني تجاوزاتو خلاف آپریشن دوران قبضه مافیا نه 2 کناله سرکاري ځمکه راخلاصه کړې شوې ده. د راتلونکي 15 ورځو دپاره پټرولیم مصنوعاتو نرخونو کې رد و بدل. های سپیډ ډیزل د لیټر په سر 15 روپۍ ګران کړی شوې. د پټرولو موجوده قیمت برقرار ساتلی شوې. پټرولي مصنوعاتو نوي نرخونه نن نه لاګو دي. دریم ورځ سټاک ایکسچینج کې تیزی ریکارډ شوې. 100 انډیکس کې 1548 پوینټس اضافه شوې. د شپږ 80000 پوینټس حد بیا کراش شوې. ډالر مقابله کې د روپۍ قدر کې معمولی اضافه راغله. انټر بانک ډالر یو پیسا ارزانه دو سره د ډالر نوې قیمت 222 روپۍ او 3 او یا پیسې تر رقم شوه. د بانی پی ټی آی اکسپورټ یونیورسيټي چانسلر جوړېدو خوب پوره نشو. دا غنوم د حتمی امیدوارانو فهرست نه بهر کړی شوه. د اکسپورټ یونیورسيټي انتظامیه د بانی پی ټی آی په حق لا د معروف برتانوي قانوني فرم نه رائے غوښتې وه. ولی میټریکس چیمبر بانی پی ټی آی د سزا یافته کېدو له وجې نا اهله ګرځولې. انټرنیشنل کرکټ کونسل د ټیسټ فارمیټ لوبغاړو نوې رینکینګ جاری کړې. نوې رینکینګ کې د انګلینډ بیټر جو روټ په اولنی پوزیشن برقرار دی. د بھارت ویرات کوهلی شپږ درجه ترقی وروسته شپږم نمبر ته رسیدلې. د قومي ټیم ویکټ کیپر بیټر محمد رضوان یو درجه بهتره سره وم نمبر او بابر اعظم یو درجه تنزلې نه پس 12 پوزیشن ته تللې.
او راتلونکي څلېرشت ګینټو دوران چترال، دیر، سوات، شانګلا، بټګرام، کورم، بونیر، کوهستان او ګلګت بلتستان کې ځای پر ځای د باران امکان څرګند شوی. محکمې موسمیات وایي چې دې دوران به د ملک نور زیاتره میداني علاقو کې موسم وچ وي. تیر شوارو دوران هم د ملک په زیاتره سیمو کې موسم وچ ریکارډ شوی.